السلام علیکم ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله بیاست. ګران دوستانو، په دغه ویډیو کې تاسو ته ما دغه طریقه راوړې ده چې څنګه کولی شو د فیسبوک په پروفایل او بیکګراوند باندې دغه شان تصویر ولګوو. یو تصویر دوستانو، پروفایل باندې هم نیمایي تصویر ده او په بیکګراوند باندې هم تصویر ده نیمایي. نو دغه تصویر دواړه لکه یو د شی ښکارېږي. نو په نننۍ ویډیو کې دغه طریقه زده کوو چې څنګه کولی شو په بیکګراوند او په پروفایل باندې یو تصویر ولګوو. نو دوستانو، تاسو څخه هیله کول کیږي چې زمونږ د یوټیوب چینل درسره سبسکريب کړئ او ورسره په خوا کې د بیل ایکن یعنی د زنګ نشان کلیک وکړئ. بیا پاس په آل باندې کلیک وکړئ چې زمونږ هره نوې ویډیو در تاسو پورې زر ورسیږي. ویډیو که خوښه شوه ویډیو هم ضرور درسره لایک کړئ. نو دوستانو، راځو او ویډیو شروع کوو. بیا هم ښه راغلاست دوستانو. تاسو سره باید دغه یو اپلیکیشن ضرور وي، سمارټ فوټو کټ. دغه تاسو له کوم ځای څخه کولی شئ. که ستاسو پلی سټور خلاص وي یعنې تاسو ایمیل ور اچولی وي، تاسو به پلی سټور ته راسئ او په پلی سټور سرچ کې به ورته ولیکئ سمارټ فوټو. ښه، سمارټ فوټو لومړی کلیک کړئ. دغه تاسو ته لومړی اپشن د بخښنې سره اپلیکیشن تاسو ته راځي. دغه اپلیکیشن تاسو را ډاونلوډ کړئ په خپل موبایل کې. په دې کې تاسو کولی شئ د فیسبوک لپاره، واتساپ لپاره، بخښنې سره د انسټاګرام لپاره، د هر ځای لپاره تاسو تصویرونه پکې جوړولی شئ. نو دغه هم چې کله انسټال کړ، دغه بیا تاسو اوپن کړئ. په دې کې به موږ تصویر جوړوو او بیا یې د فیسبوک بیکګراوند ته پروفایل ته لګوو. دلته لومړی د فیسبوک پروفایل، فیسبوک کاور اند پروفایل میکر، فیسبوک پروفایل او د کاور فوټو دغه جوړول طریقه ده په دې کې. او دغه هم د انسټاګرام ده او دا نورې بیل بیل طریقې دي. یعنې تصویر تاسو په شپږ ځای نه ځای کولی شئ او شپږ څلور ځای کولی شئ. نو زه راځم، زموږ ستاسو کار له فیسبوک سره دی. فیسبوک باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته به دوستان تاسو یو تصویر ورته انتخاب کړئ. لاندې په سلیکټ ایمیج باندې به کلیک وکړئ. زه دلته یو تصویر ورته راخلم دوستانو. تر هغه وخت پورې زه لږ ویډیو سکیپ کوم. نو دوستان، دغه تصویر ما راواخیست او زه غواړم چې دغه تصویر د فیسبوک پروفایل ته یعنې کور ته ولګوم. نو دغه تصویر به تاسو د مثال دغه نقشه چې ده که نه، د فیسبوک پروفایل او د کاور فوټو په اندازه ده. دغه تصویر تاسو هغه اندازې ته برابر کړئ او بیا به دغه تاسو نږدې کړئ. کله چې دوستانو برابر کړ، اوس دغه زمونږ تصویر برابر شو دوستانو. کله چې دغه برابر کړ دوستانو، دلته څنګه تاسو ته د ټاپ ټو ریموو واټرمارک راځي دوستانو. دغه تاسو څنګه ورڅخه لرې کولی شئ. په دې چې کله تاسو کلیک وکړئ، 10 ثانیې 15 ثانیې هغه ایډز راځي، بیا تاسو ته تاسو تصویر څخه دغه ایسته کېږي. زه اوس دغه باندې کلیک کوم، بیا تاسو په واچ ویډیو ایډز دلته دوستانو 15 سکنډه یا 15 سکنډه یا 10 سکنډه یو ایډز راځي. اوس دغه لرې شو دوستانو. تاسو به اوس په سیو باندې به کلیک وکړئ او ستاسو په ګلري کې به دغه تصویر اوس په ګلري کې سیو کو. سیو شو. زه راځم اوس ګلري ته او دغه تصویر تاسو ته درښایم. دغه تصویر دی دوستانو، دغه د کاور تصویر دی او دغه هم د بیکګراوند تصویر دی. په دې کې تاسو هر ډول ښایسته ښایسته تصویرونه پکې زیاتولی شئ. لکه اوس ما دغه تصویر تاسو لیدلی، دا د بیکګراوند ته د پروفایل تصویر دی او دا هم د بیکګراوند تصویر دی. نو زه راځم فیسبوک ته. فیسبوک کې به تاسو ته زه اوس هغه وښیم چې دغه ورته ولګوو چې دا هم رښتیا ده که نه. نو پروفایل باندې تاسو کلیک وکړئ، هغه به تصویر به تاسو ورته اپلوډ کړئ. کله چې پروفایل باندې کلیک وکړئ، سلیکټ پروفایل پکچر، په دې به تاسو کلیک وکړئ. دلته دوستان دغه لومړی تاسو ورته انتخاب کړئ او بیا به تاسو دوستان تاسو به دغه هغه کوئ نه، کراپ کوئ نه، یعنې هغه کوئ به یې نه، د خوروئ به یې نه تصویر. بیا به په سیو باندې به کلیک وکړئ. کله چې په سیو باندې کلیک وکړ او دوهمه
کاور فوټو ده، په دې به کلیک وکړئ او تاسو به دلته راسئ په اپلوډ فوټو باندې به کلیک وکړئ. دلته به دوهم تصویر تاسو ورته انتخاب کړئ او بیا به په سیو باندې به کلیک وکړئ. خورو به نه تصویر او دغه تصویر په هغه اندازه باندې ولګي په خپل فیسبوک آی ډي باندې. نو زه لږ فیسبوک آی ډي پرېښ کومه چې د تصویر ورته برابر شي. نو دوستانو تاسو ته ښکاري چې زمونږ د فیسبوک پروفایل په آی ډي باندې تصویر ولګېده. تاسو کولی شئ چې په دې طریقې سره خپل آی ډي باندې ښکلي ښکلي تصویرونه ولګوئ. نو دوستانو هیله لرم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. ویډیو درسره ضرور لایک کړئ، له ملګرو سره هم شیر کړئ. که بیا هم کوم پوښتنه لرئ موږ سره په کمنټ کې ووایاست. تر بل ویډیو پورې په الله سپارم. ښې چارې ښه وختونه الله مو ومل شه.